ثلاث مهلكات دری شیئنی دی چې انسان حلاکی او بربادی و ثلاث منجیات او دری شیئنی دی چې انسان لنجات او خلاصی ورکی و ثلاث کفارات دری شیئنی دی چې انسان دو گناون کفاره جوړیږي او و ثلاث درجات دری شیئنی دی چې هغه دی انسان درجی پورته کوي او درجی چوتی فاما المحلکات هر چې هغه دری شیئنی دی چې هغه انسان حلاکی او انسان تباه کوي یو فشح مطاع یو بخل دی چې سړی بخلم کوي او په دې بخل باندې خوشحاله دی دا انسان حلاکی دویم وحوان متبع سړی د خپل خواهش غلام جوړ شي خواهشاتو پسې روان شي چې خواهش ورته وایي چې دا ګناه وکړه دا وکړه او دا پسې ستا روان یې وکوي د نفس او د خواهش دا انسان تابع شي دا انسان حلاکی او دریم اعجاب المرء بنفسه خپل ځان لوی ګڼل چې یاره هر څه کې خو زه یمه زه دا نور لا څه شی دي او نور لا څوک دي او چې یمه خو به زه یمه دا درې شیونه انسان حلاکی او اما المنجیات هر چې هغه درې شیونه دي چې هغه انسان له نجات ورکوي او انسان له خلاصۍ ورکوي یو فالعدل فی الغضب والرضا انصاف کول که انسان غصه دی او کو خوشحاله دی خو په هر ټیم کې دا د انصاف نه کار لري که غصه والی نه دی خو بیا هم دا انصاف کوي که خوشحاله دی بیا هم دا انصاف کوي او د انصاف نه کار لري یو دویم والقصد فی الفقر والغنا میانه روی کول په غریبۍ او مالدارۍ کې که غریبی هم درمیانه به چلیږي او که مالدار هم درمیانه روی به کې دا د انسان له نجات ورکوي او دریم وخشیت الله فی السر والعلانیه په پټ او په ښکاره دواړو حالتو کې د الله نه یېره کول که خواته دې څوک شته هم د الله نه یېرېږي ګناهونه نه کوي که خواته دې څوک نشته هم د الله نه یېرېږي او په هر حالت کې که په مجلس کې ناستې هم د الله نه یېرېږي که ځان له یو ځای کې ناستې هم د الله نه یېرېږي د الله خشیت او د الله یېره در پکې ده دا به تا له نجات درکړي او اما الکفارات هر شی هغه شی نه دي چې هغه د انسان دپاره کفاره جوړیږي د ګناهونو دپاره هغه هم درې شیانه دي یو په انتظار الصلاة بعد الصلاة یو د یوم النفس د بل مانزه انتظار کول دا د انسان د ګناهونو کفاره جوړیږي د ماسپښین مې مونځ دې وکړو بیا د مازیګر په انتظار کې چې کله به دا مونځ راځي د مازیګر چې زه وکم د مازیګر دې وکړو د ماښام انتظار کې دغه شان د نورو مونځونو دویم اسباغ الوضوء فی الصبرات سختو یخنو کې اودسونه کول سخت یخنۍ موسم دی او ته بیا هم په یخ اوبه دي ګرمې ورته میلاویږي نو بیا هم ته په هغه کې اودس کې نو و اسباغ الوضوء فی الصبرات په یخو یخنو کې مونځ اودس کول دا د انسان د ګناهونو دپاره کفاره ګرځي او دریم ونقل الاقدام الی الجماعات جمعو ته او جماعتونو ته قدمونه اخیستل دا د انسان د ګناهونو کفاره ګرځي او اما الدرجات هر چې هغه درې شیونه دي چې انسان درجې پورته کوي د انسان درجې پې اوچتېږي یو په اطعام الطعام په نورو خلکو باندې طعام خوړل په غریبانانو مسکینانو فقیرانو باندې طعام خوړل دویم و افشاء السلام په خلکو باندې سلام کول سلام عام کول که څوک پیژني که نه پیژني په هغې باندې سلام کول او دریم والصلاة باللیل والناس نیام د شپې مونځ کول په داسې حالت کې چې انسان ودرې نور خلکو دیدي او ته مونځونه کې او په مانځه باندې ولاړې د شپې په تهجدو باندې دا د انسان درجې چې دي دا